دا وبا چې راخوره شوه، دا وبا چې راخوره شوه، چې فضا نوحه نوحه شوه. دا اعلان چې قاضي وکړو چې په کور دننه کینئ، دا حالات بې قابو کیږي. چې قومونه متحد شي نو بریا موندلی کیږي. دا وبا چې راخوره شوه، چې فضا نوحه نوحه شوه. دا اعلان چې قاضي وکړو چې په کور دننه کینئ، دا حالات بې قابو کیږي. چې قومونه متحد شي نو بریا موندلی کیږي. زه دې فکر واخیستمه، زه خو یو مزدور سړی یم، که په کور دننه کینم انغری به مې بل نشي. زه دې فکر واخیستمه، زه خو یو مزدور سړی یم، که په کور دننه کینم انغری به مې بل نشي. ما د خپلو بچو سترګو ته کتل حیران ولاړوم. څو تارونو د تانبې ته مې اور ورکړو، ورته ناستوم، وسوسو وم اخیستی، کباړي ماما له لاړم. څو تارونه مې پرې خرڅ کړل، څو روپۍ یې راله راکړې. یو څو ورځې شولې تېرې، خو د نن حالات بدل دي. زه چې کور کې ورته ناست یم، نو بچي خو مې خوشحال دي. خو چې خواله زما راشي، زما زړه په درزېدو شي. د باران د څاڅکو شور چې زما خوښ و، د خپل ځان نه هغه شور راباندې بوج شي. به هر شړق باران ورېږي، او زه ټول خوله خوله شم. د باران د څاڅکو شور چې زما خوښ و، د خپل ځان نه هغه شور راباندې بوج شي. به هر شړق باران ورېږي، او زه ټول خوله خوله شم. زه یې شونډې سې کومه، وایم خدای خیر را پیخ کې. هسې نه داسې غوښتنه را نه وکړي چې وي ګرانه. راته وایي بابا جانه، پیسې راکه کنه مونږ لا. راته وایي بابا جانه، پیسې راکه کنه مونږ لا. چې د کله نه ته کار لا نه یې تللی، نو تا مونږ لا بیا هېڅ هم نه دې راوړي، نه پیسې دې راله راکړې. زه په یو دوه کې حیران شم، لا جواب ورته ناست یم. په دروغ ځان مسکېږم، ورته وایم غلی کینه. د سکولونو خو چوټي ده، مدرسې له نه یې تللی، نو پیسې د څه شي غواړې؟ په چل ول ترې ځان را خلاص کړم، خو چې بل اړخ ته مخ کړم، ګلالۍ راته مسکۍ شي. تا مسکا وي مانه خیزه، سل سوالونه پکې پټ وي. ما ته داسې محسوسېږي چې دا ما ته داسې وایي چې تر څو به په ما ګرانه، ته په کور دننه ناستې. دا حالات په څو ازغن وي، جوان وسو بی کبی کوي، دا واړه وسو کړیږي. زه خپل ځان ته مخاطب شم، وایم کرونا کمی وژنی کمی نه وژنی ای ګرانه. دا حالات خو به ما مړ کی، دا حالات خو به ما مړ کی، دا حالات خو به ما مړ کی.